بالا رضی دا یو څو بات پټ شعر جوړ دی چې هر څوک زما غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي. هر څوک زما غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي. خلک پښتو مختو په تندر ولې کار وباسي. هر څوک زما غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي. خلق پختو بختو پتن در ولی کارو باسی او دا استحصال دے دا پردو که بے حسی دا زمون دا استحصال دے دا پردو که بے حسی دا زمون سچل خوشتا دے چه توبے بو ہر سالارو باسی. دا استحصال دے دا پردو که بے حسی دا زمون سچل خوشته ده چې توبه به هر سالار وباسي او دوی هر منزل ته په لنډو د رسیدو قائل دي. دوی هر منزل ته په لنډو د رسیدو قائل دي. پښتانه ځکه په سمسور پټي کې لار وباسي. شارټکټ وي. دوی هر منزل ته په لنډو د رسیدو قائل دي. پښتانه ځکه په سمسور پټي کې لار وباسي او د داسې باغ به اخر څوک وي چې پالنه وکړي. د داسې باغ به اخر څوک وي چې پالنه وکړي چې ترې بالیان په خپله بوټي بېودار وباسي. د داسې باغ به اخر څوک وي چې پالنه وکړي چې ترې بالیان په خپله بوټي بېودار وباسي. او سکړی رورا د شین سترګې په خپو به پرېوځه. سکړی رورا د شین سترګې په خپو به پرېوځه. لالا ایټم هرې غوټۍ نه د کوکنار وباسي. سکړی رورا د شین سترګې په خپو به پرېوځه. لالا ایټم هرې غوټۍ نه د کوکنار وباسي او چې بدرخو د پښتونخوا ورته بلۍ ساتله. چې بدرخو د پښتونخوا ورته بلۍ ساتله ادب لګیا دی د رباب دا غتار وباسي. چې بدرخو د پښتونخوا ورته بلۍ ساتله ادب لګیا دی د رباب دا غتار وباسي. او یاران خو پریک د دشمنان هم په ځان بیان کړه. یاران خو پریک د دشمنان هم په ځان بیان کړه. ستا باسید خلق په دې جرم له خار وباسي. هر څوک زما غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي. خلق پښتو بختو په تندر ولې کار وباسي.